بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمان و تاسو موضوع سرفیس ده، یعنی منگا تاسو نن لخیر سره ده کانتور ترسیم اول زده کو. اول با منگا تاسو ده کانتور ده ترسیم اول لپاره یو پروژه تنظیم کو، خپل پروژه با سیف کو، نمبر تور کو، صفر دو. صحیح ده؟ خدا د سیف پاړه یو شاید درته ووایم. دغه لاندې قسمت کې ګوره فایلز آف ټایپ لیکل سوی. که چېرته دلته تاسو آټوکټ 2013 انتخاب کړه، نو د تاسو دغه پروژه به صرف په 2013 او هغه نه په جیګو ورژنو کې راخلاصیږي. او که چېرته تاسو غواړئ دغه پروژه داسې یو چا ته ورکړئ چې هغه سره فرضاً 2012 ورژن ده یا 2011 ورژن ده، نو بیا به تاسو دلته آټوکټ 2010 انتخابوئ، یا لکه له هغه نه هم ټیټ ورسره وو نو آټوکټ 2010 به انتخابوئ، لغرام ټیټ 2004 لغرام ټیټ 2000. بیا هغه کولی شي چې په خپل آټوکټ کې خلاص کړي ولا بینه به ټیټ نی. هو اوس پرې پوه شو. خو موږ تاسو خو دلته اوس دیارلس استعمالو او نن سبا ټول دیارلس استعمالوي که نه، نو موږ تاسو هم همدا دیارلس انتخابو. ګرچې شته ده ډېرو سره دولس هم شته، یولس هم شته، خیر موږ دا انتخابو. صحیح به ورته ووایو. بل د بلارس سیټینګز ته د باندې به رائټ کلیک وکړو، ایډیټ ډراوینګ سیټینګز، او دې ساحه کې به څه ورته ولیکو، یو ټی ایم 804 42 N. سکل به یو نسبت د سل انتخاب وکړو، خوښه مو ده او اوکی. میټریک دا شنه چې زه نو وشو ټول وشو. لار وسو پوینټس ته او له ځای نه به امپورټ ایکسپورټ پوینټس، امپورټ پوینټس باندې به کلیک کړو، نویت به انتخاب کړو. یو خبره بل دې ځای کې درته کومه دا مهمه ده. ښه ګورې زه اډ فایلز باندې کلیک کوم، دلته زه ځینې فایلونه لرم او دې ساحه کې باید ځینې نور هم ولرم. دلته نشته دې ساحه کې شته. ښه دې کې اوس زما کوم پوینټونه په کار ما سره فلش کې شته، زه به خدا ودروم هغه به ورته ورکړم. ښه فایل مې کاپي کړه. صحیح ده، سیویل فولډر ته مې کاپي کړه، مګر هم راته ښیې نه دا، ځکه موږ تاسو لاندې فایل آف فایلز آف ټایپ څه شی انتخاب کړی، ټی ایکس ټي، او زمونږ فایل د ایکسل فایل ده. نو دلته موږ باید سی ایس وی انتخاب، یا دا چې موږ تاسو آل فایلز باندې کلیک کړو تر څو ټول فایلونه راته وښي، په دې کې بیا خپل فایل انتخاب. موږ تاسو فایل 01.csv ده، دا د ایکسل فایل ده. صحیح ده، موږ کولی شو دا ګورو، رایټ کلیک کړو، اوپن، دا په ایکسل کې راخلاصوي. ده صحیح شو. اوس یوې خبرې ته باید تاسو متوجه اوسئ، زه دا اوپن کوم. دغه ساحه سپیسیفای پوینټ فایل فارمټ، که چېرته تاسو د ایکسل فایل را امپورټ کوه، تاسو به له څه شي نه کار اخلئ؟ کاما ډیلیمیټډ نه به کار اخلئ، سپیس به نه ورته وایي. یعنی زه به دلته راځم لاندې، پوینټ نمبر، نورتینګ، ایسټینګ، الیویشن، ډسکرپشن او څه شی کاما ډیلیمیټډ، دا به انتخابو چې د کامې پوسټ جدا سي، د ایکسل لپاره به دا انتخاب وي. پرې پوه شوې؟ او او یوه خبره بل هم ده، دا خپله یو کمال ده در حقیقت د سیویل 3D. کله چې ته فایل امپورټ کړې، بیا د هغه فایل مربوطه فارمټونه خپله دلته درته راځي. اوس وګوره په دې کې ته سپیس لرېم نه، اصلا ټول ګوره کامه دي، توجه یاست ورته؟ خو په ځینې ورژنو کې، ټیټو ورژنو کې، بیا ته مجبور دا د باید په ذهن کې ولرې. خدا انتخاب شو او اوکی. نقاط امپورټس زائد انټر، ای انټر، دا دې ساحه کې نقاط امپورټس. صحیح ده، ښکاري. ښه اوس څه کوو؟ موږ تاسو نور له ده سره کار نه لرو چې د ده ډیزاین ته تغیر ورکوو، د ده مثلا لیبل ته تغیر ورکوو، سټایل ته تغیر ورکوو، ځکه دا هغه خبرې وو چې موږ تاسو مخکې کړي، هغه شانه تاسو موږ تاسو نه ځو.
رازو راسم ممتاز دې موضوع باندې خبرې کوو چې دا څنګه کنټرول په دې ترسیم سي. د دې کار لپاره موږ څه کوو؟ د دې کار لپاره رازو پراسپیکټر دی. پراسپیکټر کې په سرفیسز باندې رایټ کلیک کوو او دلته ورته وایو چې کریئټ سرفیس. یا داسې موږ تاسې رازو سرفیسز مینیو ته هله د ځینه ورته وایو کریئټ سرفیس. یوه خبره ده ښه دې باندې کلیک کوو. اول ته موږ تاسې ته ویل کېږي نیم د دې سرفیس نوم څه شی. زه دلته ورته یو نوم ورکوم، مثلا ورته لیکم ام سرفیس. صحیح شو؟ ڈسکرپشن کولای سئ مثلا د دې سرفیس په اړه معلومات ورته ورکړئ. سټایل نوعیت یې څه رقم وي. دلته وګورئ ځینې نوعیتونه شته. که چېرته بارډر اونلی انتخاب کړئ، منځ کې به کنټرول بالکل نه راځي، صرف چار چاپیره به بارډر راځي. دا ځینې سټایلونه دي چې وروسته بیا ټول به تفصیل سره ویل کېږي. که چېرته مثلا تاسو کنټورز یو متر این پنځه متره بیک ګراؤنډ انتخاب کړئ، دا به څه کوي؟ دا به تاسو ته هر یو متر وروسته مینر کنټور رسمي او هر پنځه پنځه متر وروسته به میجر کنټور رسمي. مینر کنټور میجر کنټور باندې پوهیږي یا ووایه نه؟ نه پوهیږي که نه؟ خیر، دا به درته ووایم. هو، ځینې تفاوتونه لري، زه اوس درته وایم. یو خپله کنټور خو به هم زده وي چې کنټور څه شي ته وایي. هغه منحني چې هم ارتفاع نقاط سره وصلي یا رخی. میجر کنټور او مینر کنټور تفاوت په څه شي کې ده؟ میجر کنټور هغه کنټور ده چې موږ په هغه کې ارتفاع وښیو. صحیح شو که نه؟ مثلا موږ ښیو چې فرضاً د دغه کنټور ارتفاع اته سوه لس ده. بیا په پنځم منحني باندې بیا موږ ښیو چې د ده ارتفاع مثلا اته سوه شل ده. په دغه منځ کې بعضې منحنیات نور هم موږ استفاده کوو چې د هغې ارتفاع نه ښیو. نو دغه منځ کې چې کوم منحنیات دي چې د هغې ارتفاع موږ نه ښیو، دته څه شی ویل کېږي؟ مینر کنټور. او هغه هر پنځه متره وروسته چې بیا ارتفاع ښودل کېږي، هغه ته بیا موږ څه شی وایو؟ میجر، یا لس متر وروسته یا شل متر وروسته. هغه هم په هماغه کنټور کې ښودل کېږي. په هماغه کنټور کې ښودل کېږي. خو دا ولې موږ داسې کوو؟ د دې لپاره چې په نقشه کې موږ او تاسو بیروبار جوړ نه کړو. که چېرته په هر منحني باندې هر یو متر ارتفاع باندې موږ یو منحني رسم کوو، په هغه باندې ارتفاع وښیو، بیا په نقشه کې ډېر بیروبار جوړیږي، ګډوډي جوړیږي. نو موږ څه کوو؟ موږ په هر پنځه منحني باندې ارتفاع ښیو، په منځ کې نور منحنیات هم ورکوو. که چېرته بیا موږ وغواړو له انټرپولیشن نه کار اخلو چې هره نقطه مو په کار وي، ارتفاع دقیق پیدا کولی شو. خو ضرور داسې باید مینر هم ولرو، ځکه که مینر ونه لرو موږ بیا دغه منځ کې ډېره غټه ساحه پاتې کېږي. دلته بیا موږ نه پوهیږو چې د دې نقطو ارتفاع څو ده. هغه بیا موږ ته د نقطو په ارتفاع پیدا کولو کې ډېر کومک کوي. نو هم باید مینر موجود وي، هم باید میجر موجود وي. صحیح شو که نه؟ نو که چېرته تاسو انتخاب کړئ چې کنټورز یو متر این پنځه متر، یو متر وروسته به څه کېږي؟ میجر کنټرول رسمیږي. او هر پنځم کنټرول به څه شی؟ یو متر وروسته به مینر کنټرول رسمیږي. او هر پنځم کنټرول به میجر وي، د پنځم متر کنټرول. پوه شوې به؟ ښه، دا حالت به فعلا انتخاب کړو. اوکی، بل موږ تاسې رینډر مټیریال لرو. دا موضوع وروسته وایو. کله چې موږ غواړو دغه خپل سرفیس په 3D شکل باندې ووینو، نو په هغه وخت کې چې موږ دا رینډر کوو یا په 3D شکل باندې وینو، په هغه وخت کې د ده مواد یا د ده مټیریال یا د ده نوعیت په کوم شکل باندې، دا به وروسته په تفصیل سره ویل کېږي. دا به اوس موږ بای بلاک انتخاب کړو. خلاص، اوکی. کله چې موږ اوکی ویلې، یو سرفیس په نامه د ام سرفیس جوړ سي. موږ ته تر اوسه موږ نه دي ورتېلي چې له کومو نقطو نه موږ ته سرفیس جوړ کړه. ځکه ګوره، په دغه پروسه کې چې موږ تر اوسه پورې مخکې لاړو، داسې کومه خبره راغله په کې؟ رانغله که نه؟ هغه به وروسته له دننه کوي. څه به کوي؟ ام سرفیس به کولاپس کړي، ډیفینیشن به کولاپس کړي. لاندې دلته په یوه ساحه کې وګورئ، دلته لیکل شوي دي پوینټ ګروپس. صحیح شو که نه؟ د باندې به رایټ کلیک وکړي او اډ به انتخاب کړي. دا یې دلته درته وایي چې په کوم پوینټ ګروپ باندې ته سرفیس رسمي. نو ګوره، ګروپ یو کمال دا ده. که چېرته زه وغواړم چې مثلا نیمه ساحه کې سرفیس رسم کې نیمه کې رسم نه کوم، له هغه د نیمې ساحې نقطو نه زه څه شی جوړوم؟ یو ګروپ جوړوم. او دلته راځم ورته چې صرف په هغه باندې سرفیس رسم کوم. صحیح شو که نه؟ ښه، آل پوینټس انتخابوم. اوکی، نو زه دلته وګورئ اوتومات کنټرول رسم سي. دلته اوس وګورئ، دا زه نږدې راولم، دغه ساحه کې مخکاري دغه کنټرول د رنګ ته تاسې څه شی وایي؟ میجر. نه، رنګ ته څه شی وایي؟
شین صحیح ده کنه گرین گرین زرون نو هر دغه رنگ باندې څه خدل سوی یا پرشین رنگ باندې څه خدل سوی دا څه شاید دا میجر کنټرول ده او دا وګوره هر پنځم کنټرول باندې رنگ خدل سوی مثلا وګوره دا اول دویم دریم څلورم پنځم یعنی مطلب دا ورکی کدلته زمونږ ارتفاع اته سو لسی دلته به اته سو څوی پنځه لس خو دا وروسته بیا مونږ ګورو کېدای شي دې خواته کم سوی دا بیا وروسته راځي چې مونږ هغه بیا وګورو چې دې خواته په کمېدو ده که زیاتېدو ده دا اوس مونږ نه سو ویلی یا مثلا که چېرته د دې ارتفاع اته سو لسی نو دده به څه وي اته سو پنځه لس به وي یا به اته سو پنځه وي آفرین دغه شنه رنګ باندې سره راغلی ده میجر دی او دا منځ کې نور مینر دی مطلب څه ورکوي لنډ مو پوه کړم یعنی د دغه کانټور او د دغه کانټور ترمنځ اختلاف د ارتفاع پنځه متره دی بیا دلته د ده ترمنځ او د ده ترمنځ یا د ده ترمنځ او د ده ترمنځ یو متر دی یعنی هغه نقاط چې په دې کانټور باندې پراته دي او هغه نقاط چې په دې کانټور پراته دي د دوی اختلاف د ارتفاع څومره ده یو متر دلته ډېر لري لري دی او دلته ډېر سره نه آفرین اوس د هم درته تشریح کومه ښه پوښتنه دی وکړه کانټور څو خصوصیات لري یو خصوصیت دا ده چې کانټورونه یو بل قطع کوي نه کانټورونه یو بل قطع کوي نه یعنې داسې نه کیږي زه به درته په تخته کې وښیم ښه زه ښه یم او راوړی یو مارکر راوړه دا به صحیح تشریح ځکه دا خو واضح خبر ده که چېرته کانټور یو بل خطه کړي او د تقاطع نقطه یې داسې مفهوم ورکوي چې یعنې دلته دغه نقطه دوه ارتفاع لري او دا خو امکان نه لري ښه دا به تشریح کړو زه به دا ودروم پوه شو انجنیر صاحب میجر او مینر دې وپېژنده اوس نو موږ تاسې ویلې چې په هر اندازه او د تا پوښتنه اصلا دا وه چې دا ډېر لرې دي او دا ډېر نږدې دي که نه نو موږ ویلې چې دا ډېر نږدې دي دلته اصلا مایل تند ده او داسې ډېر لرې دي دلته مایل اصلا تقریبا نشته او ډېر کم مایل ده دلته دا بیا وروسته موږ هلته وایو مایل یې معلومولی شو نه نه هغه داسې نه داسې نه دي رسم شوي اوس مثلا دا ته وایي نه ده رسم شوی که نه دا خو ځکه چې له دغه ځای نه تر دغه ځایه پورې یو متر اختلاف د ارتفاع ده که زه چېرته ورته وایم چې هر نیم نیم متر وروسته رسم کا بیا دلته هم رسمېږي اوس دا کار کومه صحیح ده ښه په دې اړه باندې پوه شوې هاندو ښه اوس څه کوو اوس همدا د انجنیر صاحب سوال هم حلوو مطلب دا لږ لږ نږدې کوو نو زه په دې باندې رایټ کلیک کوم او دلته موږ تاسې آپشن لرو په نامه د ایډیټ سرفیس ټایل صحیح شو که نه دې باندې کلیک کوو دې باندې کلیک کوو راځو چېرته کانټورس او دلته موږ تاسې آپشن لرو په نامه د کانټور انټروالس دې ساحې ته راځو دلته اوس وګورئ انتخاب سوی ده چې مینر کانټور یو یو متر وروسته او میجر کانټور پنځه پنځه متر وروسته زه دلته ورته وایم چې نه نیم نیم متر وروسته صفر اشاریه پنځه دا چې صفر اشاریه پنځه کوم دا خپل اوتومات ځان اجست کوي دوه نیمې کوي ولې ځکه موږ ګیلو چې هر پنځم کانټور د میجری هر پنځم کانټور نو که نیم نیم متر زیات سي پنځم کانټور په فاصله د څو کې تر راځي دوه نیم کې صحیح شو کنه خاده د ورته ورکو کې کا اوس وګوره د سایته و شو کنه نږدې شو کنه او دا سه وګوره دا بيخي زیات نه زده سو ځکه دلته مایل ډیر توند ده وای وس لکه فرض ما دلته دا او ساحه وارده دلته می نقطه یو وخت سره یو لس متره می وروست دلته وخت سره نقطه وس د کارتور رسمو دلته پر سنزور تایم سپیو یو متر کې ما د کارتور رسم کړه دلته ما نقطه نه دی اخیستې او دلته کارتور نو واته رسمه کارتور رس دلته ګوره کچته دا ساحه ته هم واره و خدای مثلا ما نظر ضرورت دلته د ساحه کې توسه ضرورت نه لري کارتور د نشته پوښښه به لکه دغه ساحه چې موږ وکتل لکه دغه ساحه دا ساحه اوس ډېره همواره ده اختلاف د ارتفاع دلته ډېر کم ده نو دلته کانټور ته ضرورت هم نشته خو که چېرته اختلاف د ارتفاع ډېر زیات وای نو دلته وګوره څومره نږدې نږدې رسم کړي باید د ده غوندې نږدې نږدې رسمول خو په کومه ساحه کې چې هواره وي همواره ساحه ده هلته اختلاف د ارتفاع مثلا ډېر کم ده نو هلته بیا کانټورونه هم ډېر لرې لرې سره راځي یو سوال بلته اوس مثلا اته مو نقاط ته اخیستي دلته مو نقاط دي اخیستي نو ته به څه وکړي کنټرول رسمي کنټرول خدای د خپل ټول ساحې ته ګوري ټول نقاط له ځانه سره تحلیل کوي بالا غنه بیا
یعنی دغه اصلا کې د کنټرول دغه دوه کنټرول ترمنس د پاور سره کې دی دغه خې او دغه ترمنس فاصله نیم متر دا اوس نه فاصله نه خې انجنیر صاحب یعنی دغه کنټرول د نقطو او دغه کنټرول د نقطو ترمنس اختلاف د ارتفاع نیم متر ده نو ځکه په دامنس کې نور نقطې مونږ ته نور کنټرول مونږ ته رسم نه کړو ځکه مونږ تیر څه هر نیم متر وروسته یو کنټرول رسم کړ خو کچیر ته ضرورت هم څه هر شل سانتی وروسته بیا دا نورم سره را نږدې کیږي اوس وګوره اوس وګوره دغه حالت ته وګوره زه راځم اوس د باندې رایټ کلیک کوم ایډیټ سرفس سټایل ته دلته اوس دا نورم نږدې کوم وګوره دا به بیخي بالکل په لس سانتی کې کم 0.1 اوکې وګوره مګر هم دې ساحه نه وګوره څه شی جوړ شو دا ولې ځکه دلته مایل ډېر تند ده دلته لس سانتي وروسته چې یو خط رسم کړو دغسې یو شی ترې جوړېږي پوهشه د ما په خبر په مهاله سره خبرې کانتور رسمي په مهاله نقطه باندې راځي بالکل لکه دا ګوره ما هم دلته په تخته کې درته ویل کنه مثلا داسې فرض کړه دا دغسې یو ساحه ده دلته کته لس سانتي وروسته لس سانتي یعنی لس سانتي په ارتفاع باندې کانتور رسم کړو دته ګر داخ کومه څوره ډیره زړه فاصله لري ډیره زړه فاصله لري کنه خو کچته دې تا مې تون دوی د سیو شته لري دته ګر دته دې ارتفاع لا سانتی وروسته دته دې ارتفاع لا سانتی وروسته دته دې ارتفاع دا اوس دته ما ورو ګر څومره دې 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 یعنی دا سیو لا سانتی اختلاف دې ارتفاع ورته دې کنټرول تر مانځ فاصله آفرین یعنی هر لا سانتی په ارتفاع وروسته ماته یو کنټرول رسم او هر بنزام کنټرول مې میجري او دنور کنټرولونه مینر صحیح شو کنه دا به زه بیرته کم چې دا ساحه بالکل بیخي د لوستلو نه شو دا به زه دلته بیرته په مایو متر تبدیل کړم فهم ده دا اوس صحیح شو ښه اوس بله دلچسپه خبره مهمه خبره هم دا ده چې زه د 3D کتل غواړم چې تصور وکړی سم چې څنګه یو حالات منځته راغلی نو دې باندې ما رایټ کلیک کوي او دلته یو آپشن ده په نامه د اوبجیکټ ویور په دې باندې ما کلیک کوي کله مې په دې باندې کلیک کړه تاسو ته جدا یو صفحه راځي صحیح شو کنه دغه صفحه کې تاسو اوس کولای شئ د خپل سرفیس روټیټ کړئ له مختلفو زاویو نه یې وګورئ او دلته تاسو کولای شئ انتخاب کړئ چې په کوم شکل درته وښي زه اوس دلته ریالیسټیک انتخابوم ریالیسټیک دا معنی چې ما ته په شکل د 3D وښي دا چې زه ورته له ټاپه ګورم اوس راته په 3D نه ښي خو که زه دا روټیټ کړم دا 3D کیږي وګورئ ده نو دغه د ما سرفیس ده دغه سیو شکل لري وینه اوس تاسو خپل وګوره دا ساحه کې شیپ څومره ده مایل ده ډیر زیات ده کنه دلته وګوره مایل ډیر زیات ده خو دلته مایل ډیر کم ده دغه سپین خطونه څه شی دي دغه دته مسلس بندي وای یعنی خپل دغه کنټور رسمي کنټور مقلمي رسم کړی ده قلمی مې درسم کړه خدای کې به زه لږ معلومات درک اوس په پوښ انجنیر صاحب ښه دغه ته ویو کیوب ویل کیږي هم کعب دید دلته ته کولای شئ مثلا له مختلفو زاویو نه خپل پروژې ته وګورئ په تور مثال اوس ټاپ انتخاب شوی ته ورته له خپل پروژې ته له پاسه وګورئ که چېرته ته دغه کونج باندې کلیک وکړې اوس دا په ایزومټریک باندې بدل شي دته ساوت ویسټ ایزومټریک وي د کونج باندې کلیک نارت ویسټ ایزومټریک یعنی ته کولی شې له مختلفو انګلز یا زاویو نه خپل پروژې ته وګورې صحیح ده ټاپ انتخاب کړه د دې ځای روټیټ کړه په 3D کې واضح ښکاري بالکل ښه بل خبر د ساحن اوربیټ راځي ښه بل خبر کچیر ته تاسو وړ دا سیو کړئ سیو ایمیج باندې کلیک کړئ مثلا دلته موقعیت ورته انتخاب کړئ فرزر ما ایډیا کمنټس کې دلته یو نمبر ته ورکړئ ټوپ سایز او نویات انتخاب کړئ اره تمو څه جوړو فرزر پی ان جی به انتخاب کړئ د کوالټی لیکي سیو کړئ اوس کچیر ته تلار سه ډاکومنټس ته دلته دا وګوره ټوپ را خلاص کړئ مکمل دې تر راغله صحیح ده په شکل له ایمیج ښه اول د زنه موږ تاسو ویل چې نویات ته تغیر ورکول سي مثلا فعلا په کوم حالت کې ده
فعلاً پر ریالیستیک حالت کې ده. که چیرته 3D هایډن انتخاب کوي ولا دا حالت باندې راځي، دا هغه حالتونه دي کېدای سي تاسو په آټوکټ کې هم وویلي، ځکه دا آټوکټ 3D کې ټول شته. 3D وایر فریم انتخاب کوي وګوره، صرف هغه مثلث بندي به یې راځي. کنسپچوال انتخاب کوي، هایډن انتخاب کوي، ریالیستیک، دا مختلف حالتونه دي. شیډن دا اوس وګوره، دا یې بیخي واضح شکل دی، هر څه پکې واضح ښکاري، هر څه پکې ښکاري. په دا ساحه ډېره وړوکې ساحه ده، که دا یو ډېره غټه توپوګرافي وای، ګرځې دا هم ډېره غټه ساحه ده په یو حساب سره. خو خیر، داسې د یوې پروژې ده لپاره، داسه وه. دا به وروسته موږ تقسیمات کوو. نو دلته مختلف حالتونه دي، هر حالت مو انتخاب که په هماغه شکل باندې درته ښي. دې کې خو انشاءالله مشکل نه لرئ که نه؟ او دې نورو شیانو سره به تاسې کېدای سي بلد یي، فن ریئل ټایم ته کولی سي انتقال ورکړي دې خوا یخ مثلا خپلې پروژې ته. صحیح ده؟ دې خوا نیسه، دې خوا نیسه. او بل موږ تاسې زوم ریئل ټایم لرو، کله چې کلیک که پورته حرکت وکړي نه نږدې کېږي، که ښکته حرکت وکړي لرې کېږي. صحیح؟ بل موږ تاسې سټیرنګ ویل لرو، سټیرنګ ویل دلته تاته څو شیانه راوړي. که چېرته پاندې کلیک اوس ته کولی سې دا انتقال وکړې له یو ځای نه بل ځای ته، که چېرته اوربټ دې انتخاب کړې ته کولی سې دا تاو راتاو کړې. صحیح ده؟ که چېرته زوم دې انتخاب کړې ته کولی سې دا زوم ان زوم اوټ کړې. که چېرته ریوایند انتخاب کړې دا تاته هماغه ټول مخکني حالتونه درته ښیي، ته کولی سې دا خپل دید دې بېرته هماغه مخکني حالتو ته ویسې، کوم حالتونه چې تا در وندله ټول درته ښیي دلته. یا مثلا واک ده، سینټر ده، لوک ده، اپ ډاون ده، دا دې سره کېدای سي تاسو اشنا یا له ټوکر نه که نه یو سره اشنا. ښه، بل اوربټ لرو، اوربټه مطلب ته کولی سي دا روټیټ کړې یو خوا بله خوا. بل کیمرا اجسټ نومن نه، دلته صرف اجسټ ډسټنس راغلی ده، دې باندې که چېرته کلیک وکړي نو دلته فعلا کار هم نه کوي. خو خیر، دنه ته صرف کولی سه هماغه خپله فاصله ده نږدې ولرې کړي، نږدې ګوري لرې نه ګوري. بل ویو ده، دلته ته کولی سه مختلفو زاویو نه مثلا ساوت ویسټ نه یا ساوت ایسټ نه له خپلې پروژې ته وګورې. صحیح ده؟ دلته هم بعضې حالتونه لرو، پیرلل ده مثلا پرسپکټیو ده، دا ته کولی سه پرسپکټیو انتخاب کړې. پرسپکټیو که چېرته ته انتخاب کړې تا دا پروژه لږ نور هم ریئل کیږي. صحیح؟ ښه، بل لینز لینت ده، لینز لینت موږ تاسې کولی سو ورته ووایو چې څومره ساحه موږ ته وښیي. مثلا دا که چېرته لاس انتخاب کړو اوکې کړو، خو تاسو وګوره موږ ته ډېره محدوده ساحه ښیي. او که چېرته دا سل انتخاب کړو موږ ته اوس ډېره زیاته ساحه ښیي. بل زوم ونډو ده، زوم ونډو مطلب دې باندې کېدای سي پوه شئ، هغه ساحه چې زموږ په کار صرف هماغه موږ ته ښیي چې سلیکټ کوو یې. او بل زوم سنټر ده، زوم سنټر نه مقصد ده چې موږ مرکز انتخابو، هماغه مرکز دلته موږ ته راولي. او بل زوم اکسټینس ده، زوم اکسټینس مطلب موږ ته د موږ ټوله پروژه ښیي. یعنی که چېرته موږ په یو قسمت د پروژه کې وو، که راځي زوم اکسټینس باندې کلیک کړو موږ ته د موږ دغه ټوله پروژه په دې ساحه کې ښیي زوم اکسټینس. بل زوم ان ده، زوم ان مطلب رانږدې کوي، زوم اوټ بېرته لرې کوي. صحیح؟ زوم فاکتور ده، زوم فاکتور مطلب دلته ته خپله کولی سې ورته ولیکې چې فرزن درې چنده دا ماته رانږدې که درې ورته ولیکه دا وشو وشو. مثلا ګوره دلته که چېرته زه یو ورته ورکړم، یو خو خپله همدا ده دوه، دوه که ورته ورکړم اوس ګوره چې زه کله زوم ان زوم اوټ کوم دوه چنده به یا نه رانږدې کېږي یا به دوه چنده لرې کېږي. صحیح شو که نه؟ خو که چېرته په دې ساحه کې موږ تاسې مثلا درې ورته ورکو کېږو، نو کله چې ته زوم ان باندې کلیک کړې ګوره درې چنده به رانږدې کېږي یا به درې چنده لرې کېږي. صحیح ده؟ او آټوکټ کې کله چې زوم فاکتور باندې ما ته کلیک وکړې بیا به خپله ورته لیکې مثلا دوه چې بدې ولیکې نه ټر ده که خپله په هماغه دوه چنده اندازه باندې رانږدې کوي درته.
خا سیټ ویو ده سیټ ویو اما خبر ده تک ورسې خپل مرکز دی ورته انتخاب کی چې کله به توربټ کې نظر مغه مرکز ته توربټ کی اولاندې صرف موږ تاسو هم ده ستاندارد بس خلاص نو دا زین شانو زمونږ او تاسو په ابجکټ ویور کې درلود صحیح شو کنه لټاپ په څورته ګوره دلته چې هر حالت تاسو انتخاب کړی دا به تاسو ته په شکل دی کنټرول باندې ښیي په شکل د ټولي به درته ښیي که چېرته بیا زاویه هم ورته ورکړه بیا دا یو اتومات 3D کېږي صحیح شو خندا کلوز کړو کمال صفای مونته 3D کړه نو ورته 2D خو تر دې اندازه پر پوښو ان شاء الله بل موږ تاسو رائټ کلیک کوو ایډیټ سرفیس سټایل ته ځو د کنټور په حصہ کې کنټور انټروال خو موږ تاسو ته تشریح کوو صحیح ده موږ ویل کې چیرته مینر انټروال ته یا ورکو یعنی یا یو متر وروسته به یو مینر کنټور رسمیږي که چیرته 0.5 مو لیکن نیم متر وروسته به یو مینر کنټرول رسمیږي بل بیس الیویشن ده بیس الیویشن ته که زه مثلا قیمت ورکړم سل دا ما خبر ده لکه ما تاسو څه په پوینټ ټو کې کړی وه دا خپل الیویشن یا ډیټم څه کیږي تغیر کوي صحیح ده کنه خا د سل معمولا موږ تاسو غرض لیکو خا بل مهم شی په کې کنټرول ډیپریشن ده کانټر ډیپریشن هغه مسله ده موږ تاسو ورته وایو په ساحه کې چې اوبه راټولېږي هغه ماته په هماغه شکل د خطو باندې وخی صحیح ده دغه حالت باندې مثلا دې ساحه کې اوبه راټولېږي ده دا موږ ورته وایو چې دا ساحه ماته په داسې شکل وخی صحیح شو کنه نو دې ساحه نه کانټر ډیپریشن درازو اوس فعلاً فالز ده دا موږ تروکو سے آنس رست لگا نا منگتا ویل کی گی سے ٹک مارکر انٹروال چو متر رست زتا تا یو دانا خط در کم زورتا ویم سے ہر یو متر رست ٹک مارک لند خپلا دے ام دے خط اکدوالا یا تل چو مری زورتا ایما مثلا صفر اشار پینز متر اوز دا اوکی کم اوز بدی ساحا کے بزو فکر نکم دا غس ساحا ولی رما سالتا بو برا ٹولیس کشتا نشته کنه که چیرته وای نو بیا ماته خو ده دې ساحه کې نشته را به سو یو بل کار وکړو نیو به واخلو صحیح شو کنه سیټنګس ته به لاړ شو د باندې به رایټ کلیک وکړو ایډیټ ډرامنګ سیټنګس سکل به مرتا ورکو صحیح شو اوکی پرسپیکٹور ته به لاړ شو پوینټس به امپورټ کړو ښه دا ځل به له نورو پوینټسو نه کار واخلو پوینټسونه کومه ساحه کې وه دې ساحه کې وه که نه ښه دغه پوینټونه به کار واخلو لاندې به راو شو پوینټ نمبر سپیس دا به ورته انتخاب اوکی زائر انٹر ای انٹر خواست با بده مانے کانٹور را سم کو سرفیس کریئٹ سرفیس خانم سر بیت غراز نکو دیکھے بان لگتا گیر را ہوگا اوکی خواست با دلتا را سو رائٹ کلک ایڈ بو آن پوائنٹس اوکی دا دا بلا توپوگرافی دخوا دی باندې رائټ کلیک وکړو ایډیټ سرفیس سټایل کانټور انټروال ته به راسو دا به 0.1 سو ورته ورکو یو ورته ورکو یعنی هر لس سانتي وروسته یو کانټور رسم چې دا په دې شکل باندې شو صحیح ده ښه دې کې به حتما وي او دا ساحې به فکر کوم ټولې داسې ساحې دي چې به فکر راټولېږي دلته به یې عملي کړو رائټ کلیک وکړو لاړ به سو ایډیټ سرفیس سټایل ته دې ساحه کې کانټورز کې به کانټور ډیپریشنز ته لاړ شو ډیپریشن به څه کړو ترو دلته به راسو ورته ووایو چې هر یو متر وروسته اندازه د ټیک 0.5
اپلای اوکی اوس وګورئ دلته دا ساحه ده وینه یعنی مطلب دا چې په دې ساحه کې اوبر راټولېږي نو ته اوبه ډنډ کېږي که په عامیانه استدلال وایي دې ساحه کې اوبه ټولېږي اوبه ډنډ کېږي یو متر دغه ده له دزه نه تر دزه دغه یو متر او دغه نیم متر ده لنت نیم متر او هر یو متر وروسته یو ټیک ورکړه دا د دې کې ډېرې زیاتې داسې ساحې شته صحیح شو که نه دې باندې پوه شوه دا مطلب هغه ساحې دي چې اوبه ورته راټولېږي او نور د وتلو لار نه لري دلته اوبه ډنډ کېږي اوبه راځي نور لار لري وځي که نه دلته اوبه ډنډ کېږي صحیح شو که نه زایر انټر ای انټر بس ده سرفیس کې خو ډېرې خبرې پاتې بل انډیوال هم نشته صحیح نن به زره خوندور بېخي